بسم الله الرحمن الرحیم and السلام علیکم to our spoken English class چېرته چې تاسو انګلیش په پښتو کې زده کولی شئ. په دې ویډیو کې به ډېرې اهم او ضروري جملې زده کړو. داسې جملې به زده کړو چې انګلیش سټوډنټس یې په اسانۍ سره نشي جوړولی. او دا ویډیو مې په دې وجه او په دې خاطر جوړه کړه چې هغه کسان چې انګلیش فور بیګنرز دي یعنې نوي شروع کېدونکي زده کوونکي دي د انګلیسي، نو هغوی نشي کولی چې دا ډول جملې جوړې کړي. سو تر اضافه خبرې تېرېږو، راځو درس ته. Verb number 1 is take after. Take after په پښتو کې مطلب او ترجمه means یو چاته ورته کېدل. Take after means یو چاته ورته کېدل. په اخلاقو کې په شکل کې چې مثلا تاسو یو چاته ورته یې، نو په انګلیسي کې هغه ته موږ بیا وایو چې take after. For example راځئ یوه جمله پکې جوړه کړو تر څو مو ښه سر پرې خلاص شي. Sentence number 1 is you take after your brother. You take after your brother. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده چې ته د خپل ورور راکمې. You take after your brother. ته د خپل ورور راکمې. یا تاسې داسې هم ویلی شئ You take after your father. You take after your father. ته د خپل پلار راکمې. سمه ده چې مثلا تاسې یو کس ته وایئ چې ته د خپل ورور راکمې. You take after your brother. او که چېرته تاسو غواړئ چې یو کس ته داسې ووایئ چې You take after your brother. ته د خپل I'm sorry, you take after your father. ته د خپل پلار راکمې. سمه ده. نو take after means یو چاته ورته کېدل، یو چاته په شکل کې ورته کېدل، یو چاته د behaviors په ورته کېدل. سمه ده. نو اوس موږ دا زده کړ چې کله یو چاته د یو څه کې ورته یو، نو موږ بیا د take after څخه استفاده کوو. راځو verb number 2 ته. Verb number 2 is come to light. Come to light. Come to light په پښتو کې مطلب او ترجمه ښکاره کېدل. Come to light means ښکاره کېدل. یا مثلا یوه خبره ښکاره کېدل، یو راز ښکاره کېدل. لکه موږ چې کله وغواړو چې په پښتو کې داسې وایو چې هغه د دویم واده خبر ښکاره شو، دا جمله موږ څنګه په انګلیسي کې وایو؟ دا come to light دا ور به موږ په جمله کې داسې استعمالوو. The news about his second wedding came to light. The news about his second wedding came to light. د هغه دویم واده خبر ښکاره شو. The news about his second marriage came to light. د هغه دویم واده خبر ښکاره شو. اوس دا سنټنس هغه زده کوونکي نشي جوړولی چا چې نوی انګلیش شروع کړی وي، څوک چې انګلیش فور بیګنرز وي. نو تاسې اوس کولی شئ د دې جملو استفاده وکړئ. come to light means ښکاره کېدل، او همدا ورډ موږ په سنټنس کې داسې استعمال کړ. The news about his second marriage came to light. د هغه دویم واده خبر ښکاره شو. یا come to light په دې کې یوه بله جمله هم جوړوو تر څو مو ښه سر پرې خلاص شي او د come to light په مطلب او په معنا باندې ځان پوهه کړئ. موږ په دې خاطر هره یوه جمله څو ځلې تکراروو تر څو ستاسې په مغز کې ونښلي، او کله چې هم د دې ویډیو څخه وځئ دغه ویډیو ختموئ، پای ته یې رسوئ چې نو د دې ویډیو مو 50% درس زده کړی وي. نو دوهم سنټنس The truth finally came to light. The truth finally came to light. The truth finally came to light. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب حقیقت اخر هم ښکاره شو. The truth finally came to light. حقیقت اخر هم ښکاره شو. سمه ده. مثلا تاسو یو چاته وایئ چې حقیقت اخر هم ښکاره شو، بیا تاسو ویلی شئ The truth finally came to light. حقیقت اخر هم ښکاره شو. ورپسې verb number 3 ته راځو. Take away. Take away. Take away په پښتو کې مطلب یو شی د خپل ځای څخه لرې کول یا وړل. مثلا تاسو سره په لاس کې موبایل دی، دا موبایل له تا څخه یو څوک واخلي او بل چېرته یې ویسي. نو د داسې وړلو دپاره موږ د take away څخه استفاده کوو. Take away means یو شی د خپل ځای څخه لرې کول یا وړل. سمه ده. په دې کې سنټنس داسې دی چې He took away my passport. He took away my passport. He took away my passport. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب داسې دی هغه زما نه خپل پاسپورټ واخیست. He took away my passport. هغه زما نه خپل پاسپورټ واخیست. ورپسې بل سنټنس She takes away my phone. She takes away my phone. او د دې سنټنس مطلب داسې دی چې هغې زما نه خپل موبایل واخیست. She takes away my phone. هغې زما نه خپل موبایل واخیست. بل ورب ته راځو. In the course of time. In the course of time. The in the course of time ورب په پښتو کې مطلب د وخت په تېرېدو سره. In the course of time means د وخت په تېرېدو سره. مثلا ته یو کس ته وایي چې ته به د وخت په تېرېدو سره د انګلیسي سره عادت شي.
هغه به د وخت په تیریدو سره مکتب تللو سره عادت شي. دې کې یوه جمله جوړو. In the course of time means د وخت په تیریدو سره تاسې دا ورب زده کړ. له دې وروسته چې هر کله تاسې د یو څه په اړه خبرې کوئ چې په هغه کې د وخت په تیریدو سره جمله راځي، نو بیا تاسې په انګلیسي کې in the course of time څخه استفاده کولی شئ. For example, he will get used to school in the course of time. He will get used to school in the course of time. دې سنټنس په پښتو کې مطلب د وخت په تیریدلو سره به هغه سکول ته د تلو سره عادت شي. He will get used to school in the course of time means د وخت په تیریدلو سره به هغه سکول ته د تلو سره عادت شي. مثلا یو ماشوم دی، یو هلک دی چې هغه مکتب ته تلل نه خوښوي، نو ته یې پلار ته وایي چې هغه به چې د وخت په تیریدو سره به هغه سکول ته د تلو سره عادت شي. نو بیا ویلی شو He will get used to school in the course of time. Right? یو بل سنټنس پکې جوړوو. You will get used to English language in the course of time. You will get used to, right? You will get used to English language in the course of time. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب د وخت په تیریدلو سره به ته هم انګلیش ژبې سره عادت شي. You will get used to English language in the course of time. د دې means د وخت په تیریدلو سره به ته هم انګلیش سره عادت شي. مثلا زه تا ته وایم چې ته به د وخت په تیریدو سره انګلیسي سره عادت شي، نو زه بیا دا جمله تا ته وایم You will get used to English language in the course of time. د وخت په تیریدلو سره به ته هم انګلیسي ژبې سره عادت شي. ورپسې بل ورب دی Take down. Take down. Take down means لیکل یا یو څه په ټیټه سترګه کتل. لیکل یا یو څوک په ټیټه سترګه کتل، لکه مثلا موږ وایو چې هغه ماته په سپکه سترګه ګوري. مړه دا مالدار خلک چې دي غریبو ته په سپکه سترګه ګوري، نو اوس په سپکه سترګه کتل یا په ټیټه سترګه کتلو دپاره موږ په انګلیسي کې د ټیک ډاون څخه استفاده کوو. ټیک ډاون means لیکل یا یو څوک په ټیټه سترګه کتل. په دې کې یوه جمله جوړوو. Often the rich take poor down. Often the rich take poor down. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب اکثره مالداره خلک غریبانو ته سپک ګوري. Often the rich take poor down. اکثر مالدار خلک غریبانو ته سپک ګوري. اوس هغه خلک چې انګلیسي یې نوې شروع کړې ده English for beginners دي، نو هغوی دا سنټنس نشي جوړولی. هغوی ته ډېره مشکله ده چې دا سنټنس جوړ کړي. هغوی د ټیک ډاون په مطلب نه پوهېږي چې ټیک ډاون څه ته وایي. نو تاسې اوس ټیک ډاون زده کړ، له دې وروسته چې مثلا یو کس چاته سپک نظر کوي، یو کس بل ته سپک نظر ګوري، نو په انګلیسي کې د دې دپاره موږ ټیک ډاون استعمالوو. تاسې جمله هم پکې زده کړه چې often the rich take poor down. اکثره مالدار خلک غریبانو ته سپک ګوري. ټیک ډاون که په مطلب اوس هم نه پوه شوي، نو راځئ یو بل سنټنس پکې جوړ کړو. If you have a pen, you can take down my phone number. If you have a pen, you can take down my phone number. او د دې سنټنس مطلب که چېرته قلم در سره وي ته کولی شې زما د فون نمبر ولیکې. If you have a pen, you can take down my phone number. که چېرته پن در سره وي ته کولی شې زما د فون نمبر ولیکې. دلته موږ زده کړ چې take down یو څوک په ټیټه سترګه ګڼل یا یو چا ته سپک کتل او لیکلو ته هم وایي. نو په دې کې take down mean لیکل، که چېرته قلم در سره وي ته کولی شې زما د فون نمبر ولیکې. او دلته take down mean سپک ګوري یا سپک کتل. بل ورب ته راځو get on. Get on. Get on په پښتو کې مطلب یو څه ته ختل، ګاډي ته ختل، ونې ته ختل، په سړک باندې ختل، په دیوال باندې ختل. د دې دپاره موږ په انګلیسي کې get on لرو. Get on. For example, I think we got on the wrong bus. I think we got on the wrong bus. زما په خیال چې موږ غلط بس ته راختلي یو. مثلا ته د خپل ملګري سره مکتب ته ځې او تاسې یو غلط بس ته ختلي یې، هغه بس ته ختلي یې چې کوم بس تاسې مکتب ته نه ځي، او ته هغه ته په انګلیسي کې داسې وایې چې I think we got on the wrong bus. I think we got on the wrong bus. زما په خیال چې موږ غلط بس ته راختلي یو. یو بل سنټنس اس ته ختل یا کېناستل. تاسو اوس نه پوهېږئ چې کله یو کس اس ته خیږي، کله د یو کس د اس پر شا سپرېږي، نو د سپرېدلو دپاره موږ کوم لفظ کاروو، د کوم ورب څخه استفاده کوو. د اس پر شا کېناستلو دپاره یا اس ته د ختلو دپاره موږ دا لفظ وایي get on horse. Get on horse. Get on horse همدا مطلب دی اس ته ختل یا کېناستل پرې. سمه ده؟
یو بل ورب دا هم ډیر اهم او ضروری ورب دی او موږ ډیر ورسره مخ کیږو او موږ یې ډیر استعمالوو. که چیرته زده کړئ نو تاسو سره مرسته کولی شي چې د یو چا په اړه داسې خبرې وکړئ چې نن وي که سبا. مثلا تاسو یو چا ته وایئ چې هغه نن وي که سبا مړ کیږي، نن وي که سبا وي زه امریکا ته ځم، نن وي که سبا وي زه به انګلیسي زده کړم. نو نن وي که سبا وي نو موږ په انګلیسي کې بیا دا استعمالوو. sooner or later نن وي که سبا. سمه ده په دې کې یو سنټنس جوړوو. for example sooner or later you will realize your mistake. sooner or later you will realize your mistake. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب نن وي که سبا تا ته به خپله غلطي معلومه شي. sooner or later you will realize your mistake. نن وي که سبا تا ته به خپله غلطي معلومه شي. مثلا ستا ملګری دی، ستا سره یې جنګ کړی دی او هغه ته وایې چې تا ته به خپله غلطي معلومه شي چې په دې جنګ کې زه ملامته نه وم بلکې ته ملامته وې. اوس هغه ته چې ته داسې وایې چې نن وي که سبا تا ته به خپله غلطي معلومه شي، نو په انګلیسي کې ته هغه ته داسې ویلی شي sooner or later you will realize your mistake. نن وي که سبا تا ته به خپله غلطي معلومه شي. sooner or later کې یو بل سنټنس جوړوو. sooner or later he will go to America. sooner or later he will go to America. نن وي که سبا هغه به امریکا ته لاړ شي. sooner or later he will go to America. مثلا ستا د کاکا زوی دی او ته بل کاکا زوی ته وایې چې هغه به نن وي که سبا امریکا ته به لاړ شي، نو هغه ته چې ته په انګلیسي کې وایې چې sooner or later he will go to America. نن وي که سبا هغه به امریکا ته لاړ شي. یو بل سنټنس پکې جوړوو. یو بل ورب ته راځو. safe and sound. safe and sound. د safe and sound په پښتو کې مطلب صحیح سلامت روغ جوړ، لکه د صحت روغ جوړ. for example we arrived home safe and sound. we arrived home safe and sound. د دې سنټنس په پښتو کې مطلب موږ کور ته روغ رمټ راورسېدو. مثلا تاسو د یو لرې ځای څخه سفر راکړی دی، تاسو ته خپل پلان زنګ وهي چې آیا تاسې کور ته روغ رمټ ورسېدئ، تاسو ورته وایئ چې we arrived home safe and sound. موږ کور ته روغ رمټ راورسېدو. دا مثالونه په دې خاطر درکوم چې ستاسې ښه سر پرې خلاص شي او دغه سنټنس ستاسې په عملي ژوند کې استعمال کړئ. نو we arrived home safe and sound. موږ کور ته روغ رمټ راورسېدو. The children were found safe and sound. The children were found safe and sound. ماشومان روغ رمټ پیدا شول. The children were found safe and sound. ماشومان روغ رمټ پیدا شول. مثلا تاسو څخه یو څه ماشومان ورک دي او تاسو ته یو چا وویل چې the children were found safe and sound. ماشومان روغ رمټ پیدا شول. دا مثالونه په دې خاطر درکوم چې ستاسې د دې سنټنس د زده کولو پر مهال د سنټنس د زده کولو پر وخت کې داسې سوچ او فکر وکړئ چې تاسو غوندې دغه جملې په عملي ژوند کې استعمالوئ. هر کله چې تاسو یوه جمله په یو تصویري شکل سره زده کړه هغه سنټنس تاسې د مغز څخه بیا نه وځي. نو ګرانو کتونکو دا زموږ او تاسې د نن ورځې درس. زه ډېر امید کوم چې تاسو به له دې ویډیو څخه یو څه اهم یو ضروري جملې زده کړې وي. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ او که چېرته زموږ په چینل کې نوي یاست نو چینل هم در سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د نورو ملګرو سره شیر کړئ او ورسره شریک یې کړئ تر څو هغوی هم د دې فری کلاسونو څخه استفاده وکړي او ستاسې د برکته هغوی هم انګلیسي زده کړي تر څو په راتلونکي کې ستاسې سره سپیکینګ او پریکټس وکړي. نو تر راتلونکي درس مو په الله سپارم. Goodbye.